چې د سجیتات در ورسیدو د تا نه وریدونه او د سجیتانه وریدو د تا ته در رسیدونه دا خبره حدیث کې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته قشنګ کړی او دومره خیسته عقیده ده دومره خیسته چې په لکاو مسلې به دې حل شي په لکاو نن تاسو د درس واورئ کنه او بیا ماته چېرته ووایئ چې دا نننۍ شپه ستاسو څنګ تېره شوه دومره ښکلی عقیده ولې ما باندې دا سخته راله تا ته دلته روایت کې بیان شو دا څه چې تا ته در ورسېدو د تا نه اوریدونه دا به لازم تا ته در رسېدو وما اخطاك لم يكن وما اصابك لم يكن ليخطئك دا څه چې تا ته در ورسېدو د تا نه نه اوریدو دا کوم مصیبت چې تا ته در رسېدلې ده کوم غم چې تا ته در رسېدلې کومه خوشحالي چې تا ته در رسېدلې ده کومه غریبي کومه مالداري که هر څه دي دا تا نه نه اوریدو د الله بنده دې ته وکل وکړه اوس ستا زوی به مري مثال دا مصیبت تا نه ګاونډیانو ته نه اوړي ستا په تقدیر کې لیکلي دي چې زوی به مري نو زوی به مري ستا په تقدیر کې لیکلي دي چې غریب به نو غریب به ستا په تقدیر کې جړه لیکلې ده نو جاړې به او چې ستا په تقدیر کې لیکلي دي چې زوی به دې کېږي او بچی به دې کېږي او خوشحالیانې به دا مغه بل ته نه اوړي او بیا دا اوس کوم شی چې تا نه واورېدو دا تا ته نه در رسېدو زړه به دې مطمئن وي والله.